سلامون نه کې هله احترامات چرته چهمې خات آباد بریالي وسه ګرانو رونو بیگانو د ډېر وخت نه بعد خپل خوګ خپل هم سفر هم عمر مرګره ابراهيم شهزاد سره خپل په بډاګرام کې ناس تیم چې د رانګانو خار کراچۍ نه راغله دي او د ډېر وخت نه بعد مو ملاقات وشو بیا مو سره زمون گلاب گلاب خورای غلام الله را سرم ناسته غلام الله یو التجا هم وا چې خانجی سے با مون سر یو کلام وړاندې کوم ته اور زما رور مرزاده هغه خو زتا سو ته پته ده چې هر وخت ما سره وی غزل به درته وایم بالکل نوې غزل لې چې دینه مخ شعر کړم هم نه دی تازه غزل لې غلام الله مرزاده ابراهیم پلر بر پختانه بیا خاص کر کے مسافروں نہ بیگان چ وطن نہ بہار دی دکلی نہ بہار دی دسوبے نہ بہار دی اگوتے ڈالے وی چے سندرے د جوندن میں سریام ہوئے دا زکا سندرے د جوندن مو سریام ہوئے دا زکا بدنام شما بدنام تم بدنام ہوئے دا زکا مننا سندرے د جوندن مو سریام ہوئے دا زکا بدنام شما بدنام تم بدنام ہوئے دا زکا دا فخر کرم پزان چے پختون یم افغان یم دا فخر کرم بزان چې زه پختون یم افغان یم د تور ته مې تک تور په تور ما خام وې دا زکا مننه دا فخر کرم بزان چې زه پختون یم افغان یم د تور ته مې تک تور په تور ما خام وې دا زکا دا زکا د منصور غنته پدار شم یارانو دا زکا د منصور غنته پدار شم یارانو جانان ته مې جانان په سر د بام وې دا زکا مننه دا زکه د منصور غوندې په دار شم یارانو جانان ته مې جانان په سر د بام وې دا زکه دا خلک د فیرنګو غلامان دي پاتې شوي دا خلک د فیرنګو غلامان دي پاتې شوي دا ما ورته غلام ابن غلام وې دا زکه دا خلک د فیرنګو غلامان دي پاتې شوي دا ما ورته غلام ابن غلام وې دا زکه زربازو د مخونو رنگ بدل بشو مې فلګي لرو بر ټولو ته ډالای وی چې زر بازو د مخونو رنگ بدل بشو محفل کې چې ما به د خوشحال بابا کلام وې دا مننه زر بازو د مخونو رنگ بدل بشو محفل کې چې ما به د خوشحال بابا کلام وې دا زکا خانخیل په سر اغست مدام غم د خپل خاورې خانخیل په سر اغست مدام غم د خپل خاورې خانخیل هر ځای نغمې د پښتون قام وې دا زکا بدنام شم بدنام تم بدنام وې دا زکا دا خلق د فرنګ غلامان دی پاتې شوی دا ما ورته غلام ابن غلام وې دا زکا مننه اگران مینه والو یاد دی چې په 13 کې الحمدلله دا مرزاده په صدارت کې مونږ کباب مو خوړل چې د بډګرام د مشاد مشهور کباب مو خوړل یوزې ناسیو او په اخره کې زمون خوګرور نیاز محمد نیازی راړو دغه وارث صاحب د پاره د مغفرت دعا مو وشلله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد